بګم میاشت کو ما تم میاشت جر احساس لی باپی راغلی دی او ورتی دی ورته تب درې میاشت پس پتا ته ملي کوم ډیر خلکو ته ملاوی کون ته ملاوی کنه سخ کار چې اوس حقدار ته ملاوی سار نه غی لاری شي سلور بجی شي اكو ته استاتو نشته چې سره بل یو سره خیر ور گئی او هغه بل سره باندې نه نه جایز کور کې جماعت اتیا کال وشو مخفل کور نه راغسته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع پنا مدر رب الجلال چې ډیر زیات بخون کې مهربان دی ګرانو غتونکو د ټوپۍ پسیما ولاړ يم یو داسې مشر سره چې نوم لري هادی خان ټوپۍ سیمې سره تعلق ساتي د دې ژوند کې ستونزې دي د دې ته مشکلات دي هغه هم د دې زبانی تاسو ته وړاندې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل ځاني دادا کوم چې زه د خدای غریبم صدقه می نشته مارکیټ می نشته دغه می نشته پیسې پروګان کې زه په زمای مارکیټ لګول لې زمای په ما کورونه ته په کرایه ورکړي زه دا ما چې دا احساس پروګان دغه کوم شوې ده د دې د دوباره چکنو شي کور په کور دی وګورې دي کونډو پیسې کټکړي دي یتیمانانو پیسې کټکړي دي یشیرانانو پیسې کټکړي دي او دغه پیسې کټکړي دي او ډیر غریبانان خراب کړي دي د دې زرم چا نوم نه اخلم زه د دې صرف دا ویم چې د الله نه دې ویریږي د خدای نه دې ویریږي او د دغه نه دې ویریږي او دا د دې دا دوباره انکار دې وشي او دوباره دې دا وګرځي او کور په کور دې وګرځي او باقی دا د بل بل دغه نه تپوس کوي چې یو سړی یو کونډ یتیمی یسیری او دغه نه دا پیسې کټ کیږي نو دا ډېر ظلم دی دا د چا جیب نه راځي د شپې نیمه شپه چې الله آواز وکړي اے انسان پاسا د ما نه څه غواړې نو چې ایمان غواړې سوال کوي د څه سوال کوي نو دا شکر الحمدلله رب العالمین چې دا روزي نه وزل ورکړ دا نه چاله ورکړ دا روزي الله د الله په لاس کې ده او که دا روزي انسان نه ورکړې نو غریب تباو غریب لبا هیڅ نه ملو شي بل دا غریب الله پیدا کړ دی او سرمایدار هم الله پیدا کړ دی دا به څوک برابرې دا به الله برابرې د دې برابرول الله سره دی الله چې برابرې نو اوس هم برابرولې شي روزي مال الله راکړي خو لکه مالا خیرات راکړه او هغه خیرات ته مانې کټ کا څومره وخت نه بداسو دا پیسې دا پیسې چې ما غستې لس کال چې شو لس کال نه مخکې دا پیسې شروع شي وي او څومره وخت شي تاسو ته اوس دا پیسې شروع شي دي دما په خیال کال کال وشو چې دا پیسې ما ته نه ملويږي ما ورته وی چې د دې ما ته زیو خا اسلام آباد خا کراچۍ خا زبا چاندا حکم زبر چانا پیسی غواړم زبا لار سم ال تک بزا غ دفتر کې فریاد وکم اغه دفتر ما ته نخي نه ما ته غزي خي چې پلاني دي تور شي یا پلاني دي تور ته خو استری پستا بلاک شي دي ولي بلاک شي سوي وستا یې کون بلاک دي ما دې ته پوسه کوم ما دا په څه قانون ودا په دې دغه شي دي دا نادر تعالی بلاک کړی دي کله سوي کله سوي لکه ما دې دې معلوم نکو چې زه دې دې ته لار سم او زال تک دا فریاد وکم چې زما دا کار وشي خدای دا ته وای روزګار څه کوي تاسو روزګار زما د بچپن نه په دې ټوپې کې لوشي مخکې ما مزدوري کوله اوس د مزدوري نه وته پندای مې کار نه کوي سترګې نظر مې کم نه او حالات خراب دي خدای شکر دی چې روزي الله په لاس کې ده زه الله نه غواړم دا نه يم چې کنه خو لکه زیاتې چې کوم نه دا ډېر ظلم دی زه زیاتې لکه زیاتې ډېر ظلم دی بیا هغه له پاسه چې کوم دی زما دا نه هم کال لے د دې نه زم پټکرام تا 2000 روپے زما ټیکټ لګي بغیر ډوړای نه د بډکرام نه بډکرام کې ما کیسو غټ هغه ولېګ علي بني تا چې بنا کې مو غټ د بني نه بیا ولېګ بډکرام تا چې بډکرام کې مو غټ دلته نه بیا ولېګ بني تا اوس صرف دا 15 تاریخ لاله راکړ دې دانم رور منم خور منم ارس منم پلار زما شل کاله مخک مړو او شل کاله پس رستو ریاست انتقال کچھ کرے دے او دما نه لگا کړی پیسې نه مانا لگا کړی او زدا د یو نه د بل نه پیسې غونډوم او د تاریخون لزم نو کزه تاریخون کوم نو مو مت دغه دے او جدل ته دغه دے دل دغه خلق په ما من نظام لګی چې ته سوال کوي ته زکات غواړي ته پلانې غواړي نزد تا ته خدای نه مال امر وکو کنه زما الله نشه چې تمال را کې نو زما الله نشته زه الله نه ولا غوړم چې ته په خپل مال را کې ما واغست او چې ته په خپل مال نه کړې زه خو نه اخلم
زما دا سوال لے چھ دا دے احساس پروان دوبارہ دے دا گوشی اکور سروے اکور پا کور دیور دے چھ کم کونڈائی یتیمی اکم چھ دا گئی صحیح اکداری اگئی تا دے اکور کی ما تا استاز آمن لوی دی استاز آمن لوی زما زامن لوی دی زما زامن زمان جدا دی یو پودری آبر دا یو دو دری میں شکی گی با بڑا کرکے مرو با بڑا کرکے مرو اور رائے ویست دیٹو پای بختانو ما سرا خط من لولا خط اگو او ما اگا غم سنبال کر اللہ ما مارا را کئی ولی دا مارا چی کم چا کری وی کنا دا مارا سکرٹری سیب کری دوڑ پرین کیو او اگلی پارمون را گلیو اپارمون چی سنگ را لگلا نو دوڑ پرین کسان طول اور پسی را لگ ولی اگا ویست دس سریل بار کوم چی اگا غریبی اگداری غریبی اگا مارا را کر ما تا ولا پیسی ملاوی دے پڑا خانا پڑا خانا ولا پیسی ما تا ملاوی دے ملاوی دے اے وش چکم دے چھے احساس شو نظم مر شم اسی دیلے پکارو چھے دے نم احساس تے گا نا پکارو دا نم دیلے نا دیلے نم دا پکارو چھے پردے خیر یو سڑے بندون نیدی پکار چھے سڑے بل یو سڑے خیر وار گئی او آغت بل سڑے بندے انو دا ناجائز دارا دا ناجائز دکن چانتا پوسو کئی او آد وزر روپے چھے دے مندر حکومت اعلان کرو دوزر روپے ملاوی شابہ شریف دوزر روپے اعلان کرو آقا دوزر روپے اماتا نیدی ملاوشی آقا دوزر روپے اماتا نیدی ملاوشی زمان اتیا کالا اوشو پر ایٹو پائی گی پا اتیا کالا زمان پر ایٹو پائی گی اوشو خم ما دادے ٹو پائی پختانو زر دیر زیاد شکر گزار آئی ما ما سر اینا بد کردی نیز اگا کردی خوچ اس کل اینو میں احساس شو نزتا باشو چا کل اینو میں احساس کنو زتا باشو او زد اللہ نوارم کتا زدہ اللہ نوارم زدہ دے نوارم خلاک آک تی ہوشی آک سنگ ہوشی چھتی چالہ دا پیسے کرے دا گئی دا چکن ہوشی دا گئی دا گئی ہوشی سروی ہوشی اس خم دیر خلکو تا ملاوی کنڈ تا ملاوی گی نسخ کارے چھو اس حق دارو تا ملاوی گی دیر پا کترا سا تاسل تا چترا سا زبا دی بودھائی گانو زبا دی میند خویندو منی اگرزم دا جلار شما سار ناغی لاری شی سالور بجی شی اگو تا استاسو نشتے اگو بچی پریخی دغه پرې څوک په لخت راغلی څوک په ډانګورای راغلی شپږم میاشت کو ما تم میاشت چې احساس لی باپی راغلی دي او ورته دي ورته ته درې میاشت پس پتا ته ملاوی نو کله و ملاوی نو چې هغه مرشي چې هغه مرشي نه غبو کی او اوس څنګه نو موجوده انتظامی نه موجوده حکومت نه چې کوم دنه صاحب اپیل سره درخواست کوي تاسو زما اوس د اوسنی حکومت نه زما دا سوال لې چې د خدای او د خدای په نوم او د الله نه دی ویریږي او زما دا حق تیرا کی دا اللہ نے ٹک تا زما بینگ کونڈی ماتا جو خی زما زما کئی ماتا جو خی زما کوری ماتا جو خی زما پلاٹی ماتا جو خی ز پخپل زانی پر جو پائی کے گنے زد با زما چکن دیوشی زل اوسا پورے کرایا پکور کے زما اتیا کال اوشو ما خپل کور نے دیا گستے دی مشر خبری دی مشر سنسی ہم تاسو پدی ویڈیو کتے پدی ریاست کی دا ظلمونه چې په داسې مشرانو باندې زموږ روان دي غریب ته حق نه رسی په دې وطن کې خار نه پرسان دي په میرټ پیسې لینے کېږي دا موجوده حکومت ته هم اپیل کوو صوبائی حکومت ته هم اپیل کوو چې دای سره دې انصاف وکړي شي ان شاء الله بلخ پرونه کې بیا ملي تر پرشان ستاسو ټول نه غواړي اجازه کلی خدای سپارم د الله پامان